السلام علیکم استاد چې جوړ راپاس ګرام شګدان راځو کني درس کو چې نو تیر ورځ مو تر سلیکشن پرې درس ویلي پښتنه ته پیدا کېدل کولای شي د ویډیو په کمنټ کې هم حاضریا دا کوي او هم خپل پښتنه وکړي او هغه چا چې تر اوسه زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل ضرور سره سبسکرایب کړئ ترڅو راتلونکي ویډیوګانې بغیر له ګروپه بغیر له نور ځایو څخه په اتومات ډول تاسو خپله در ورسېږي چې کېدای شي په راتلونکو وختو کې موږ ګروپ ته ویډیو نه اپلوډ نه نو تاسو کولی شئ چې د خپله په اتومات ډول تاسو ته ویډیو در ورسېږي راځو په درس شروع کوو تېره ورځ چې مو درس تر پولیګونال سلیکشن پرې ویلي نن میجیکل چې د خپله دغه ورته وایي دا مقناطیسي چې ما فقط کلیک ونیسه والا هغه ساحه چې کله سلیکټ یې شاوخوا یې ټوله ساحه ګوره په خپله ورسره سلیکټېږي دا ساحه چې زموږ څخه فقط محض یو کلیک وال غواړي په اول سر کې نور بیا زموږ څخه څه نه غواړي زموږ څخه دا ساحه ټوله سلیکټ شوي کولی شي د بیک سپیس په واسطه کوم یو ځای نقطه کښېښول هغه نقطه کولی شي چې بېرته د بیک سپیس په واسطه یې بېرته راپورته کړي سلیکشن وکړئ مازې موف ټول ته راځو په موف ټول کې دې ځای څخه حرکت وکړو ګوره دا سلیکشن موږ وکړئ چې اکثره وخت خلک اوس دغه سلیکشن څخه کار اخلي پسې کراپ دی کراپ چې ته ویل کېږي کراپ که موږ غواړو چې په دا ساحه کې یو کوچنۍ ساحه ځینې پرې کړو او هغه په هغې کې ایډیټ وکړو نو کولی شو چې دلته د کراپ په واسطه هغه ساحه سلیکټ کړو او ګوره دا په دې ساحه کې ګوره نور مازې پر دې باندې کلیک کوو چې دا ساحه موږ ته راسي په داسې ډول پسې داسې ځینې عکسونه که تاسې لیدلي داسې لږ بغلکي اخیستل شوي نو د هغو عکسو د سیده کېدو لپاره بیا موږ د دې ټول څخه کار اخلو دې سلیکشن کوو کولی شي په خپله خوښه په دا نقطو کې تغییر راولئ ګوره په خپله خوښه سیل هم ګوره عکس یې سیده کوي راته دا ډېر ښایسته کار کوي دا ځینې عکسو کې که عکسونه لږ کاږه اخیستل شوي د هغه عکسو کې دا ډېر ښایسته کار کوي پسې سلایس ټول دی د سلایس ټول لپاره به یو بل عکس راخلاص کړو سلایس ټول داسې کار کوي چې کله موږ یو دغه راخیستی یو عکس غواړو چې پر درو برخو وویشو دغه عکس یا پر درو برخو یا پر ډېرو برخو وویشو نو په دې کې تر ټولو کراپ ټول ښه کار کوي اوس راځم د افغانستان بیرغ راخلمه پر درو برخو یا که هر عکس یې څه پر هر څو برخو غواړي چې وویشي خو خیر زه دا عکس غواړم چې پر درو برخو وویشمه شو دا په درو برخو مې وویشه فقط یې مازې ور ثبتوو چې ثبت یې کوو موږ ته به هر عکس جلا جلا راته راولي دغه عکس چې دی چې موږ یې څنګه غواړو ثبت کړو په دې دا ځای هم باید زموږ ځای چې موږ یې څنګه کولی شو چې دغه عکس ثبت کړو دغه عکس د سیو فارویک د لارې موږ کولی شو ثبت یې کړو اوس د ګیف په ثبت یې ثبت دی د پي ان جي په شکل یې ثبت دی د جي پي جي عموما د عکس هغه خوندور فارمټ جي پي جي دی های غواړې لو غواړې ویری های غواړې په هر رقم چې غواړې هغه رقم تا ته دی دغه کوي نور دغه ایډیټ نه پکښې کوو فقط سیو پر سیو پر ډیسکټاپ یې ثبتوو اونلی ایمیج دی په یوازې ایمیج راته پرنټ کړه او سیو پر ګوره تاسې وینئ ګوره تور رنګ یې جلا موږ ته ثبت کړی دی سور یې جلا زرغون یې جلا دا هر عکس دی جلا جلا یې موږ ته ثبت کړی دی بیا راځو د هغه څخه وروسته سلایس سلیکټ ټول دی سلایس سلیکټ ټول دا داسې کار کوي دغه موږ چې اوس دا کوم ایډیټ پکښې کړی دی د هغه ایډیټ کولی شو د دې په واسطه یې تغییر کړو یوې خوا څخه بلې خوا ته یوسه دا نور کوم د ایډیټ چې موږ کړی هغه موږ د موف ټول د لارې کولی شوی خو دا د موف ټول د لارې نشو کولی نو دا خپل ځان ته دا یو ټول بل ورکړی دی د هغه څخه وروسته راځو Eyedropper دی
آی ډرپر چې خپله آی ډرپر داسې کار کوي چې موږ که غواړو یو عکس دلته کاپي کوي دی ځان سره چې هر عکس موږ یا هر رنګ چې موږ غواړو هغه دی موږ څخه کاپي کوي بیا موږ کولی شو چې د هغه عکس په واسطه د هغه رنګ په واسطه یو کار وکړو آی ډرپر ګوره دلته زموږ دی ثبت شو دغه رنګ فقط سور ګوره زموږ ته سور دی ثبت شو کولی شي چې هر رنګ به دې داسې ایسته کړي او د فورګراوند کلر ته یې ورکړي د هغه څخه وروسته 3D دی 3D زموږ په کمپیوټر کې خاص کار نه کوي کمپیوټر ډېر لوډوي نو وخت نیسي او ضرورت هم خاص نشته د هغه څخه تېرېږو پسې ځو د کلر سمپلر ته اوس موږ دلته 3 کلر لرو غواړم چې د دې 3 کلرو یا رنګو سمپل یا نمونه ځان سره واخلم او راسره کښېږدم تر څو زما که پکارېدل نو د هغه سمپل به ما سره پروت ګوره دا د دې رنګ سمپل شو اول دوم ګوره دوم د نم سره ته جوړ شو صحیح دی دریم ګوره دریم د نم سره ته جوړ شو موږ کولی شو چې بې نهایته ډېر خپل ځان سره ثبت کړو پسې رولر دی که غواړې د یو ځای څخه د بل ځای پرې د اندازه معلومه کړې نو کولی شې رولر په واسطه یې معلومه کړې ګوره رولر په واسطه یې کولی شې هلته معلومه کړې پسې نوټ دی کولی شې چې یو برخه کې نوټس ولیکې ګوره دا نوټ دی بس ما یې د دې پروت دی زه ورته لیکم چې دا د خان افغانستان دا ګور دا نوټ شو اوس یو نوټ مې دی بل درته ویزم موف ټول ته راځم فقط دا تاسو کولی شئ چې دا د یو ځای څخه بل ځای نقل کړئ نور دا خپل دغه ځای پرته دا ثبتېږي نه که تا یو لیکنه یا یاداشت ځان سره ثبت کړي هغه په دې ځای کې ورته ایښودل کېږي د دې څخه تېرېږو اوس زه یوه طریقه زه تاسو ته روټ یم را په یاد مې شوله دغه لیکچرونه یا د کوم نوټ یا د کوم ویډیو چې ده دغه ویډیو چې دا په یوټیوب کې موږ ګورو اکثره وخت په ډاونلوډوي د ځان سره کیدای شي په مخکې وختونو کې مو ځان ته پکار شي نو دا ځان سره ډاونلوډوي او بل د ویډیویي درس ته کتلو ښه طریقه دا ده چې ویډیویي باید مخته پته وي ته باید په کمپیوټر کې تخته یا کمپیوټر او ویډیو باید یو ځای سره بیا ته کولی شې چې استفاده ځینې وکړې او د هغه دې خوا ته یو څه درته سختېږي پسې اوس مو د نوټ څخه وروسته کولی شئ چې یاداشت لپاره یو نمبر ځان کړئ ګوره دا اول رنګ دی دا دوم رنګ دی دا دریم رنګ دی په دې ځای کې ما څلورم کوم نومونه کار کوي پنځم دا شپږم دا رقم کار کوي دا ځای دا ډېر ښایسته ټولز دي چې نن پر دې باندې کار کوو دا اول سپورټ هیلینګ بروش دی چې دا داسې کار کوي راوسو موف ټول سلیکټو اف 12 په وو چې ټول عکس بیرته شاته ولاړ شي ښه دا داسې کار کوي ځینې وخت که تاسې لیدلي د یو چا پر مخ باندې هغه ویښتان ایله یا داسې بل دغې نو دا داسې کوچني کوچني ټکي یا د مخ ټکي موږ کولی شو په دې باندې پاک کړو ګورو دا پښه ده دا نور رنګ سره دوی هلته یو شی کوي هغه کم دغه چې دی هغه یې ورسره یو رقم کوي د هغه د پښې رنګ پکښې ورکوي ګوره ډېر تر ډېره د دوی ځای ورته صفا کوي ګوره ګر سره ورکه سوله پښه دا نیشه دی ګوره نیشه ګر سره ورک سو خو ډېر غټ شیان هم نسبه کولی یو څه یې خامولی شي ګوره دا تور تور ټکي چې هغه برخه ګوره دا څونه صفا پاک یا ځای هغه برخه چې هغه رنګ غواړی چې ته په ځینې ایسته کې د هغه بغل ته چې کوم رنګ دی هغه رنګ زیات سلیکټ کوه د بل رنګ کم سلیکټ کوه بیا بیا ته کولی شې چې ژر یې پاک یې وکړي دا خو داسې کار کوي د دې څخه وروسته هیلینګ برش دی هیلینګ برش بیا څنګه کار کوي
زه پر دې ځای په کته ریږم الټ نیسم او کلیک کوم د دې ځای څه مو غواړم چې دغه عکس خاص په دغه اندازه په دغه خاص دغه عکس کولی شئ چې دلته یې داسې کاپي غوندې کښېږدي دا د هیلینګ برش کار دی او بل ځانګړنه بل دلته موږ بل هم یو ټولز لرو چې دغسې کار کوي د هیلینګ برش د هغه فرق په دې کې دی چې هیلینګ برش چې کوم کار موږ په هیلینګ برش کړی هغه یو څه داسې خام راځي تاسې ورته ګورئ داسې راځي لکه په عکس کې چې یو داسې دغه ځای غونډه صفا نه راځي ګوره داسې خام یې راوستی نو دا بیا تاسې کولی شئ چې دلته موږ دغه بل برش لرو دا د دې په واسطه به تاسې کولی شئ چې دغه خاص دغه رقم بیرته راولئ د دې بیا اندازه تاسو ور زیاتولی او کمولی هم شئ چې هر څونه ډېر کلیک ورکوئ هغومره صفا کېږي دغه ګورئ چې هر څونه کلیک ورکوئ هغومره او کیپیسټي هم کولی شئ د دې ځای څخه تاسې د کیپیسټي هم ور زیاته ور کمه کړئ دا ځای څخه کولی شئ چې کیپیسټي ور زیاته ور کمه کړئ 100 کیپیسټي کې د رسم کې ګوره څونه بېرته صفا راغلی دی دا خپل د کیپیسټي مو ور زیاته کړئ هغه ظرفیت چې دی هغه مو ور زیات کړئ چې دا ډېر ښایسته کار کوي کولی شئ بل عکس ته هم یوسئ ګورئ دا یوه طریقه در سره په یاد ولرئ ګورئ موږ ته د افغانستان دغه راخلاص کړی و نو داسې کار کوي دا دغه څخه وروسته پیټ ټول دی پیټ ټول بیا څنګه کار کوي چې کله چې موږ یو ځای ورته انتخاب کوو د هغه ځای ګور دا ما لیکلی دی زه غواړم چې دا بیرته ایسته کړم نو زه چې دغه ساحه مې سلیکټ کړه اوس د هرې خوا ته وړم د هغه ځای رنګ به راځي دې ته او د دې ځای رنګ به ورسره صفا کېږي ګوره صفا کېږي دا خوا ته دا یې رالم تاسې وینئ ګوره هغه ډېر صفا کوي دا چې دا رنګ ډېر تیز دی نو په دې خاطر بیا یو څه په صفا کولو کې کم راځي چې بل دا داسې د کوچني ځایو دپاره دی دونه غټ ځای دپاره دی هم نه بل کنټرول موو دی دا خو زموږ د دغه ځای څخه غواړو چې دغه عکس چې کوم دی د دې ځای څخه ایسته کړو بل ځای یوسو نو د دغه ځای څخه به هم پاک سي پر هغه ځای لکه هغه موږ سم نه عموما لکه په کمپیوټر کې یو فایل دی یو ځای څخه بل ځای ته موو کوو ګوره ګرسره د دې ځای څخه ګرسره انتقال کوي دې ځای ته چې دا خپله دی هم ډېر ښایسته کار کوي د هغه څخه وروسته ریډ آی دی د دې دپاره به یو بل عکس را خلاص کړو دا اوس فکر نه کوم چې زما سره دې داسې عکس راسره وي د هغه ځینې وخت د عکس اخیستلو په وخت کې د شپې د کیمرې رڼا پر سترګو برابره سي نو هغه د په سترګو کې سور ځای یا د سترګو کې سور معلوم سي نو فقط ما د هغه ځای ورته سلیکټ کړه او د سترګې یا تور ورته سلیکټ کړه چې هغه کوم ځای سور معلوم سوی دی هغه ځای کې کیدای کولی شي چې وویني چې څنګه ده ګوره ګرسره دغه هغه ځای بیرته تور کړې د سترګو تور نه دي دا سپین معلوم سوي یا سره معلوم سوي دا بیرته تور کړې د دې کار ګرسره عموما داسې دی ګوره که تورې کړي بیرته ښه د دې ځایه پورې د نن درس بس ته راتلونکی درس به سبا د خیر سره ووایو که مو زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی ضرور یې سبسکرایب کړئ تر څو دا زموږ ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسېږي او ویډیو کوم خوښ شوی در سره لایک یې کړئ د راتلونکي ویډیو به انشاءالله زموږ دا د ټولز د پاته برخې تر څو دا د ټولز موضوعګانې ډېرې خوندور او ډېر دلچسپه دي چې هېڅ غمیږي نه پر ما خپله هم او شاګردانو هم کېدای شي دغسې نور د نن دپاره خدای پامان ښه وخت